جوا چې هغه عم رومي مطالعه کو او مه حکیم سنائی مطالعه کو او مه افلاطون کته او مه کارل مارکس کته او مه لینن کته او مه برکسان کته خود د دې سره سره چې هغه انډیا افس لایبرری ته لاړو اکثر زمو ملګری دا وای چې اقبال د خوشحال نه متاثر دي او ډیر کم خلک دا خبره په ارګومنت سره یا په دلیل سره ثابتول شي رښتیا خبره دا ده چې اقبال د خوشحال ځنی خلک به بیا دا وای چې اقبال خو پښتون نو نو د خوشحال نه څنګه هغه سیمبلز واغستل علامتونه ته واغستل څنګه ته هغه لومبه خدا دا چې د اقبال د کلام نه او داغه د نصری لیکون نه دا پته لګی چې خوشحال مطالعه کړی دی نو داغه د خوشحال مطالعه په انډیا افس لایبرری کې کړی دا کله چې هغه پی ایچ ڈی کوله کله چې هغه ته موضوع ملاو شو میټا فزکس ان ایران ایرانی مابا طبیعت نو داغه ذهن دې طرف ته راتاو شو نو هغه په انډیا افس لایبرری کې ګرځیده د خپل نیکونو او د خپل پلرونو او د خپل مشرانو په هغه مسودو پسې په دغه پسې نو د خوشحال خټک هغه نظمونه هغه قصیدې چې کمې میجر راوټي ترجمه کړې وي 200 خوشا نو هغه ته پلاس ورغلې دي نو هغه ترجمه کړی دي نو ځکه هغه په خوشحال خان خټک باندې صرف نظم نه دی لیکلی چې قبائل هم ملت کی وحدت میں گم کے ہونا افغانیوں کا بلند محبت مجھے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمن آ تجھ کو بتاؤں ہم نشی دل کی بات خوشحال خان کو ہوا امت پن پسند خوشحال خان خٹک ذکر کئی پکیلا دا صرف دانا چی دائی لکلے دے پر ضرب کلیم کے خوشحال خان خٹک بلکہ فرسائی کی وطم ٹریبیوٹ پیش کرے چی آ حکیم علت افغانیہ آ طبیب ملت افغانیہ دا دے سرا سرا آغد دا ہم کڑی دی چی پا اسلامک کلچر نو میرے سالہ کے پا نصر کے پا خوشحال خان لگل کڑی دی او یو بل ثبوت دا دے چی پا پختو پا خوشحال خان ماندی دون بے پی ایج ڈی چی دا انو آغا خدیجہ پیروز الدین کڑی دا چی آغا دا پنجاب یونیورسٹی نا آغی آغا وقت کڑی دا نو آغی پا دی باچا یا فورورڈ کی لکھی دی چی ما تخپل استاز علامہ اقبال ہوئی چی تا پا خوشحال خان ماندی پی ایج ڈی ہوگا نو لکه دا ټولې کړای چې مونږ یو ځای کړو د دینه دا پته لګي چې د هغه د دې چې بیا مونږ راشو شاعرې له نو هغه د خوشحال خان خټک بلا داسې شعرونه دي چې هغه هو بهو د اقبال په شاعرۍ کې مونږ ته ملاویږي لکه مثلا برهنه سر ہے تو عزمی بلند پیدا کر یہاں فقط سر شاہی کے واسطے ہے کلاہ د کلاہ لائق خباز دیا شاہین دے پداسک د کلاہ پر سر کلاہ شی د دین علاوہ اقبال د دنیا د نور فلسفیانو هغه یو نوٹ بک خپل چاپ شوی دی په هغه نوٹ بک کې هغه وایي چې زه د هیگل نه د گوئٹ نه د وردزورت نه د غالب نه د وردزورت نه او د بیدل نه د دوی نه متاثر یم نو وایي چې وردز د هیگل او د گوئٹ نه ما د باطن د اظهار چل زده کړی دی د دغه نه د غالب نه ما دا چل زده کړی چې زه د مغرب فکر په خپل نظم کې په مشرقي انداز کې څنګه پیش کوم دا په خپل نوټ بک کې لیکلی او بل وای چې ما د دغه نه د ورز ورت نه ما د طالب علم په زمانہ کې زه د ورز ورت فکر د دهریت نه بچ کړم ان رمي صاحب څنګه خیال هم دی چې د هارون باچا نه یو ملي سندره وو ډیر ښه وای او بیا به د خیر سره لاړ شو خبرونه پله خو زما په خیال بالکل خبرونه ته بزو او دغه زما خو دا خیال لے لکه دور لمن صاحب زمونږه اسې د پروګرام دا دغه ویچی زمونږ سره کم ملمه یا بیا د ټیم نه پس مونږ رخصت کو خو د پروفیسر صاحب دومره خوږی درنې خبرې دي چې زمونږ زړه نه غواړي چې را پروفیسر صاحب له اجازه تور کو تاسو به مونږ سره دې ځوانانو ته او اغه ځوانانو ته اوس نن تاسو خپل چا پیر چل وګورئ چې زمونږه مونږ کم طرف روان یو دا آیا مونږه بیدار یو کمنګ به دستور غلامه طرف ته روان لکه څنګه چې تاسو ویل کنه لکه هغه چې کم یو د غونډه مونډه وزن خال چې کم دین دی لکه د اقبال ته حقیقت خبره ده چې دا د ډیر لوی ټریبیوټ یې پیښ کړی دی ډیر لوی ټریبیوټ یې پیښ کړی دی دا د چې کم دین دا یو خال دی او زمونږه د دغه پاند خبره وسره وسره چې موږ ګورو زمونږ چا پیر چل ټول حلال حلال دي بالکل زمونږ په چا پیر چل کې ګورته اوس ګوره زمونږ په ملک سه حالات شروع دي دا ټیک خبره ده دا کا تاسو په موږ د نور لمی سب نو کو چې د موږ دا نه وي کول چې کوم دي زمونږ د ځوانان چې کوم دي ولې زمونږ چې کوم شاعران دي هغه د سندرغاړو په وجه باندې پیژنې لکه اکثر چې دی وایي چې فلانه شاعر فلانه غزل ډیر خولې ویلې او سندرغاړي د فلانی شاعر او دا هغه لکه دا ولې دا په موږ کې د څه شي کمې دي موږ کتابونه نه ګورو زه مخ خپل شاعران سره مینه کما شولا کنا که موږ سندرغاړو سره مینه زیاته کړه دا کم په موږ روان دي خو یو د دې غني وځي یو خدا دا کنه چې دا سوم دور بد خبره نه ده چې زمونږ سندرغاړي او کلام وایي او خلک هغه سندرغاړي مخ کیو دا هغه په ذریعہ باندې هغه کلام خوخ کی خو کچری داسي وی چې هغه شاعر سوک نل ولی
صرف سندرغاړي سره دا غرشته وي نو دا د آرت یو وی صدا موسیقي د آرت چې کوم زبردست او مدر مدر انسټیټیوشن نه شاعری دا اوس دا اولی پښتو شاعری خلق نه لولي یا پښتو افسانه خلق نه لولي نو د دې غټه وجه یو دا دا چې پښتو چې کوم دا نو دا د ډوډۍ ژبنه دا یو لکه مطلب دا دی چې دا ذریعہ تعلیم نه دا دویم دا دا چې دې سره ډوډۍ نه تړلې یعنی روزګار وسره نه تړلې لکه څنګه چې انګریزي سره روزګار تړلې دی نو انګریزي خود دا انګریز جب موږ په دل تخپل بچي وو پس د کولو کې نو یو دا وجه دا دویم دا دا چې د میډیا یا د نوی دنیا دا کم دی خلک وته ګلوبل ویلیج وي زه وته ګلوبل روم وم دا اوس یو ګلوبل روم دی په دې کې چې کم دی نو دا نوی ټکنالوژي چراله نو په دې کې د ځوان کول لپاره کشش دی دریم کمزوري دا دا چې کور چې کم دی یو بنیادی اداره ده او په دغه کور کې د مور او پلار د ذمہ داری هم راځي چې په بچو کې د بک ریډنګ مزاج پیدا کی کلچر پیدا کی او هغه داسې چې دی وته ماډل رول پیش کی چې کته ار څومره کمپیوټر سره لبی او کې هولکه ستاد د مستقبل جوړېدو لپاره اوس هم تاسو یقینو کوي چې په دټولو نه زیات بک ریډنګ په جاپان کې کیږي لکه جاپانیان سره مصروف خلک ته ټیکنالوژي سره تړلې خلک ته کنه په ټوله دنیا کې هغه ټیکنالوژي لکه زما یو ملګری ماته وی چې هلته کې موبایل لایبرری دی نو په بسونو کې چې خلک زی ان یو لایبرری نه کتاب راوالي نو ګوري به نو چې بل ځای تراشي نو ولته کیږي ولکه دغه سی بتا سوې جاپانې زنانا یا دغه ونه مینې سره نو یو دا چې دلته یو بل مسله ده زما خیال ده دلته د وګدي مارشلاګانې تیر شوې دي خو نه دا لګه پولیټیکل خبر راځي خو بهرال زمون سیاست کار ده دلته وګدي مارشلاګانې تیر شوې دي نو د لیکلي لفظ نه د خلکو ویزا پاسې ده لګه دومره دروغ ویلې شوې دي په لیکلي لفظ کې په کتاب کې ویلې شوې دي په اخبار کې ویلې شوې دي کستا سو خیال یو سم چې سو خبر نه لګي مړو دا بس دروغ وي پرې دا بند کا او جی نو دې دې کې زمو خیال له میډیا دا ذهن جوړول شي بچاري میډیا باندې چې دنو دا پیدا کړی شي او بلدار چې د استاد ډیر کلیدی کردار دی چې بچو کې بک ریډنګ پیدا کی د مور پلار هم دی او هغه ته دا وایي چې ستا مستقبل به جوړیږي په دې تانه بسړې هم په دې جوړیږي نو زما خیال دې سره بیا دا ټیک خبر څنګه چې تاسو خبرو کړه لکه په دې کې د مور او پلار چې کم کردار دی په دغه کردار کې به درځو هم چې د ټول لوی کردار د حکیم الامت علامه محمد اقبال مور پلار چې کم ادا کړو دا غنه چې کم سړی جوړ شوی دی دا غ چې کم په ټول دنیا کې او چې دنیا زویم آبادی نو دا غ نوم به وي تر دې چې د مور پلار سره سره دا غ رور نو شیخ عطا محمد چې په فوج کې هغه به توی چې ته زما اولاد یې لکه مش رور دی او رول ته وری تبه چې سوره سبق ویل شي نو زب ځان خرصوم خو په تبه سبق وام لکه چې دا غ پلار خو غریب وکنه دا کشمیری خاندانونه چې دی په پنجاب کې یا په نورو سیمو کې نو غي یا ټوپۍ خرسي یاد دې کوړه د دین هغه سيزونه میزونه دې لرګینه مختلف هنرونه دي وسره هنرونه دي وسره هغه د ټوپو دکانو کنه هو لکه دا خبره و چې رور او پلار وته شریک شو دا د کور نه کور خو یو بنیادی اداره ده کنه چې مور مور او پلار کوم تربیت جی زی بل تاسو کوم علامه اقبال په حواله باندې هو وخت په ځو نور لمی سی بروانو مونږ یو خبره دی را ټوکړو چې علامه اقبال تا د خپل فن او د خپل فکر په حواله باندې د خپل تحلیک په بنیاد باندې هغه تر سر خطاب ملو شی او وی چې هغه سره خطاب تر هغه نه قبل و غوي چې زما دا د سر خطاب زما استاد لور کین تر اعلی اغه نه پس په سر خطاب ولم بیا وی دوی چې ته هغه استاد خو تخلیق نه لري کړی او ته چې زره هغه تخلیق یې امکان مولوی میرسن ته بیا چې هغه ته استاد ته سر خطاب ملو شنه بیا سر خطاب علامه حجی زتا سره یو تاسو کوم چې د علامه اقبال زیاتر شیرونه چې کوم دی په دری جبه کې دی فارسی جبه چې د ایران په جبه کې دی یا د افغانستان د دری په جبه کې دی ته دی وجه سبا نو یو خدا وګنه چې اقبال پورې چې دنو زمونږه د دې ځای لیډینګ جبه چې واده دی ټولې سیمې نو هغه فارسی و لکه او چې څنګه انګریزي حاوی دا یا اوس اردو زما خیال دی چې کله پیرنګي راغی کنه او پیرنګي رورو دلته حاوی شنو هغه دی پر ادارې جوړ کړی د اردو د ډیولپمنټ لپاره او هغه چې دنو دا کوشش چې عربي او فارسی پسې منظر ته لاړ شي خو چې سو وخت اقبال ژوند کوزه چې اقبال ته موږ د شلمې صدې شاعر وو خو په ول سوا او نه نوي کې هغه بیا ځوانو لکه د لسمې صدې او د لسمې صدې اخیری لسیزه او شلمې صدې ډومبې ایسا کې
نو دغه وخت کې د فارسی رواج او روایتو په زویدارو کې بنده خول شو، په سکولونو کې بخول شو، په کورونو کې لکه زمونږ په کورونو کې بچی دینو زنانو لم د فارسی او د پښتو کتابونه ورتلل او د مشرانو سړو بچی دي ډیر وخت پوهیږي. نو دغه وخت کې یو خدا و چې او بل زما خل چې دغه د پی ایچ ڈی تیسیس چې زکه تر چې سو پورې هغه د پی ایچ ڈی تیسیس نو لیکنه تر هغه پورې فارسی کې شاعری نه وکړي، اردو کې کولا لکه حمالا کی گود میں او یا نالے یتیم دا کم نظمونه چو دا خود چغه دا واپس راغه. نو داغه موضوع و میٹا فزکس ان ایران، نو یو اٹیچمنٹ داغه دا رومی سرا، رومی داغه مرشدو داغه شاعر داغه شاعری فارسی کې و د ایران چکم صده حافظ شیرازی او سادی داخله کوم او د ایران سره داغه اٹیچمنٹ پاتې شي. بیا داغه د تصوف زیاته پنګ په ایرانی جب کې و فارسی کې و، نو هغه چونکه تصوف ابتدا کې خو صوفی و او بیا هغه د تصوف پر ریکشن کې تخلیق کو، نو هغه دا ضروری و غنل چې زه لکه اجمی تصوف دا هغه یو مخصوص قسم صوفی غاو او لکه د اجمی تصوف باره کې دا هغه یو اپینین بیا جوړ شو، یو رائے جوړ شو، نو هغه دا وجم و دویم دا چې حاویم و فارسی بل چې تاسو دا نه غنئ چې اوس نن سبا د دور کې فارسی دومره نشته لکه زمنګ دا نه وي کول چې کم دې کیږي شي چې په دې وجم په دې شیرونو باندې نه پوي یا ځان نه پوي لغواړي ځکه چې هغه لږه جبه نه ورزي. نو زما خیال چې اقبال خبره صرف راشي نو تاسو خو خبره د پښتو کړي وګه نه پښتو شاعر شاعری خو په پښتو کې ده کنه، چې سوره پورې د اقبال شاعری ده. نو زما خیال چې د اقبال که یو په لغه ډیره زخیمه ذخیره موږ سره په دغه کې ده په فارسی کې ده، نو دې سره سره داغه سلور غټ کتابونه چې دي نو هغه په اردو کې دي او د دین علاوه هغه چې کم د فکر بیس ته چې هغه باندې مونږه خبره ونکړه نو هغه داغه د نثر کتاب دی چې هغه په انګلیش کې دی، ری کنستراکشن اف ریلیجیس تھاٹس ان اسلام. لکه چونګې اقبال ډیر وسیع سبجیکټ دی نو زونه پاتې شي دا یو ناسته امکان هم نشته. لکه مونږ وخت د پښتنو خبره کړو نو مونږ هغه مو نوې چې پښتون قوم باره کې دغه کوم لیکل کړی دی یا څنګه افغانستان ته تللی دی او د هغې سفر کوم اثراتو په هغه بیا د ظاهر شاه پلار سره دغه څنګه دوستي وه دا ځان له یو ټاپک دی. نو مطلب دا دی چې اقبال خو ډېر وسیع سبجیکټ دی نو موږ نه پکې څه سونه پاتې شي. نو هغه انګریزی هغه کتاب خو زمونږ جدید انګریزي چې کوم انګریزي تعلیم یافته خلک دي نو کتې شي او په هغې کې حقیقت کې چې هغه لکه بیا د اسلام خبر هم کوي د مذهبونو خبر هم کوي او کم قسم اسلام آیا د یو روایتي یو روجت پسند اسلام یا ټیپیکل اسلام یادی کنه دا هغه ویژن د دین باره کې ډیر وسیع دی. هغه موږ اسې د عام